زه نن تاسې ته د داسې یو ستر انسان قصه کوم چې 8000 ساګانې جوړې کړي، 5700 مسجدونه یعنی جماعتونه جوړ کړي دي. هغه انسان چې هغه په خپل ژوند کې 200 دانې سنټرونه مرکزونه صرف ښځو ته جوړ کړي دي. 4000 استادان، سبحان الله، 4000 استادان او دعوتګران روزلي دي. هغه ستر انسان چې په ژوند کې ډېرې عجیبه او ناشنا کارنامې کړي دي، د دغه ستر انسان قصه د ژوند ډېره عجیبه قصه چې موږ تاسو ته پکې په سلهاو درسونه پراته دي، د دې ستر انسان قصه زه تاسو ته په دې ویډیو کې انشاءالله کومه. په عربي نړۍ کې یو ستر انسان پیدا شو. کله چې خپلې لومړنۍ زده کړې په خپل هیواد کې ترسره کړې، نو د لوړو زده کړو لپاره کاناډا او جرمني هیوادونو ته سفر وکړ. هلته چې کله لوړې زده کړې وکړې، نو یو ستر انسان ترنه جوړ شو، یو لوی ډاکټر ترنه جوړ شو. بالاخره خپل هیواد ته راستون شو او خدمت یې پیل کړ. له اړمنو کورنیو سره، له مریضانو سره او له غریبانو سره مرسته کوله او د هغوی علاج یې کوو. بالاخره د غریبانو لاسنیوی کول، له هغوی سره مرسته کول او د هغوی صحیح علاج کول، دی ورته دومره خوند ورکړه، دومره خوند یې ورته ورکړه چې دی لاړ، مسافر شو، مهاجر شو. چیرته؟ د افریقا هیوادونو په طرف باندې. یعنی ده ونه غوښتل چې دا د ده خدمت فقط د ده خپل هیواد پورې منحصر وي. بالاخره دومره خوند یې ترنه واخیست د دې خدمت نه، د دې خپل اخلاص نه، چې دغه خدمت دا د وهڅاوه دې ته چې دی مهاجرت وکړي او لاړ شي لرې هیوادونو ته، هغه هیوادونو ته چې هلته خلک حتی هغه اولویه خدمتونه هم نه لري. نو لاړ افریقایي هیوادونو ته او هلته د مستحقو خلکو خدمت شروع کړ. په خپل ځان باندې شپه او ورځ یو کړه، له خپل ښایسته ژوند څخه تیر شو. هغه سهولتونه چې دته په خپل هیواد کې مهیا وو، هغه ټولې پرېښودل شاته، خپل خپلوان یې هم پرېښودل، خپل ملګري، عیش و عشرت، ښکلی ژوند، دا پیسې، دا وظیفه، دا کاروبارونه، دا هر څه، دا کلینیکونه دا پرېښودل او سړی لاړ مهاجر شو. چیرته؟ افریقایي هیوادونو ته. هلته یې شپه ورځ د غریبانو، د بېوزلو خلکو او د فقیرانو خدمت شروع کړ. په یو لاس کې علاجونه، مرستې او کومکونه وو، او په بل لاس کې د اسلام رڼا او د اسلام ته خدمت کول وو. سبحان الله، له دغه ډاکټر نه چې جسمانی علاجونه د خلکو کول، د دې ترڅنګ له ده نه یو ستر او یو لوی روحاني ډاکټر هم جوړ شو. د تل لپاره به په یو لاس کې خدمتونه، مرستې او کومکونه، او په بل لاس کې به د اسلام دا رڼا نیولې وه او خلکو ته به د هدایت سبب ګرځېده او خلکو ته به سمه راهنمایي هم کوله. دې ستر انسان د اسلام په خدمت کې او د انسانیت په خدمت کې ډېرې سختیانې او کړاوونه وګالل. د افریقا په دې غریبو هیوادونو کې، په دې ناشنا او جنجالي هیوادونو کې شپه ورځ ګرځېده او د خلکو به یې لاسنیوی کو، د خلکو به یې علاجونه کول او له خلکو سره به یې مرستې کولې. په دې لاره کې له ډېرو سختو کړاوونو سره مخامخ شو، ان تر دې چې څو وارې محاصره شو. تاسو ته بهتره معلومه ده چې په هر هیواد کې ښه خلک هم وي، خو بد خلک هم شته دي. د بدو خلکو له لاسه او د داسې خلکو له لاسه چې هغوی ظالمانو یا غلو څو وارې محاصره کړه، حتی حملې هم ورباندې وکړې چې دی ووژني او له منځه یې ویسي. خو سبحان الله، الله جل جلاله ده ته ژوند لیکلی و، دی ژوندی راووته او الله جل جلاله له ډېرو خطرناکو حوادثو څخه ده ته نجات ورکړ. بالاخره یو وخت راځي چې دی په خپله باندې جسمي لحاظه ډېر سخت مریضیږي او خپل هیواد ته راځي د خپل علاج لپاره. چې کله د ده علاج کیږي، دی بیا هم داسې نه کوي چې که راکیني په خپل هیواد کې او مزې او چلچې وکړي، نه نه نه، دی بېرته روانېږي او ځي همغه فقیر
او غریب هیواد ته د دې لپاره چې د خلکو مرستې په سمه توګه په امانتدارۍ سره هغوی خلکو ته ورسوي او د خلکو په صحیح توګه باندې لاسنیوی وکړي. دا چې د ستر انسان خپل عمر د انسانیت د خدمت لپاره او د اسلام د خدمت لپاره په افریقا کې وقف کړی، نو الله جل جلاله د دې انسان نه دومره لوی خدمت واخیسته چې انسان یې له بیانولو نه عاجزه ده. ته فکر وکړه چې یو انسان په لاس باندې الله جل جلاله 8,000 او 600 ساګانې جوړې کړي. سبحان الله، داسې په خوله باندې ویل اسانه دي. 8,000 او 600 ساګانې د جوړې کړلې د خلکو د خدمت لپاره. د په واسطه باندې الله جل جلاله څو مسجدونه جوړ کړل، څو جماعتونه، 15,000 او 200 جماعتونه. سبحان الله، تاسو یو عادي خبره نه ده. 15,000 او 200 جماعتونه. موږ تاسو په خپل ژوند کې چیرته جماعت جوړولی شو؟ ډیره مشکله ده. که الله جل جلاله زمونږ په لاس باندې چیرته یو جماعت هم جوړ کړي، دا زمونږ او ستاسو لپاره د فخر ځای ده. خو سبحان الله، دې انسان په خپل لاس باندې 15,000 او 200 جماعتونه جوړ کړل. نه صرف دا، بلکې د تعلیم او د علم او د پوهنې د خدمت لپاره د انسان یوازې نارینه‌و ته 102 اسلامي مرکزونه جوړ کړل. دا خو لا پرېږده، د ښځو لپاره مستقل او علی حده 200 مرکزونه جوړ کړل، په کوم ځای کې چې ښځې درس زده کولی شي، کسب زده کولی شي، مهارتونه زده کولی شي او په خپلو آینده کې په خپلو پښو باندې ودرېدلی شي. د دې ترڅنګ یې واړه کاروبارونه دومره ډیرو خلکو ته جوړ کړل چې د هغه اندازه او شمیر یو الله جل جلاله ته معلوم ده. دا کوم شیونه چې تاسو ته ما وویلې، دا د دې ستر انسان د خدمتونو یوه وړه برخه ده. که تاسو د نور خدمتونو ته وګورئ، حق به حیران شئ. د انسان په افریقا کې او په نورو هیوادونو کې فقط صرف او صرف څو استادان، څو دعوتګران یې وروزل؟ 4,000. 4,000 دعوتګران، 4,000 استادان. سبحان الله، انسان ورته حیرانېږي د دې انسان خدمتونو ته. دا خو لا پرېږده، 4 پوهنتونونه یې جوړ کړي دي، ډېر ستر پوهنتونونه یې جوړ کړي. سبحان الله، چې په هغې کې خدمتونه روان دي. دا خو لا پرېږده، د انسان 124 څه شی جوړ کړي دي؟ کوټې یې جوړې کړي دي؟ نه، 124 روغتونونه او کلینیکونه، شفاخانې جوړې کړي دي. په خوله باندې خو ویل اسانه دي، 124 په خپل ژوند کې. دا خو لا پرېږده، د انسان 6 میلیونه د قرآن کریم نسخې، د قرآن کریم 6 میلیونه چاپونه او نسخې خلکو باندې توزیع کړي دي، د دې لپاره چې اسلام عام شي او اسلام خلکو ته ورسیږي. دومره ستر انسان او دومره لوی خدمتونه یې کړي دي. او بالاخره د پاچاهانو، د هغه وخت د پاچاهانو، د لویو انسانانو انعامونه یې ترلاسه کړي دي. هغه خدمتونه چې د الله پر وړاندې او هغه اجرونه چې د الله سره دي، هغه یو الله ته معلوم دي. خو په دغه دنیا کې چې کوم عزت الله جل جلاله انسان ته ورکړی ده، ډېر لوی عزت ده. همدا وجه ده چې نن یې موږ یادوو او نن د دې ستر انسان قصه کوو. تاسې به هم وایئ چې دا ستر انسان چې دومره لوی کارنامې کړي دي، اخر د دې نوم څه شی ده؟ د دې ستر انسان، د دې ډاکټر او د دې دعوتګر نوم ده عبدالرحمن السمید. او دا پخوا وختو کې هم داسې نه ده چې پخوا وختو کې دا وفات شوی او تیر شوی وي. دا زموږ د زمانې سړی ده او په 2014 میلادي کال کې دا بالاخره وفات شوی ده. په دې قصه کې د هوښیارانو لپاره، د پوهو خلکو لپاره او په ځانګړي ډول د ډاکټر صاحبانو لپاره لوی عبرتونه او درسونه پراته دي. زموږ استاسو په دې هیواد کې متاسفانه ډاکټران سخت بدنامه دي او د خلکو ورسره مینه او محبت نشته. دا خو پرېږده چې خلک ورته دعاګانې وکړي او په ښه توګه باندې یاد کړي. دا یو واقعیت ده چې په دې باندې موږ تاسو سترګې نشو پټولی. که چېرته دغه ډاکټران وغواړي چې خپله رنګه ښه کړي او دا خپل شخصیتونه جوړ کړي،
تر څو خلک ور باندې باور وکړي، اعتماد وکړي، خلک ورنه علاجونه وکړي، په ډاډه زړه باندې ورشي، نو دا د دوی په واک کې ده. یقینا که چېرته زمونږ ډاکټران د دغه یو ستر ډاکټر په څیر باندې د ده په څیر خو پرېږده که د ده 1% هم په نقش قدم باندې پښې کېږدي، یقینا چې زمونږ ستاسو دا ټولنه به ډېره د خوشحالۍ او نیکبختي په طرف باندې روانه شي او دغه ډاکټران به ډېر د عزت ژوند ولري. خلک به ورته ډېر په درنه سترګه باندې ګوري او دوی نه به دا خو پرېږده چې انسانان ترې ناراضي، هغه لوی رب به هم ترې ناراضي وي. ښکلې او تاریخي قصه تاسې واورېدله. راځئ چې د دغه انسان په څیر باندې څه ناڅه حرکت وکړو او د دې انسانیت او د دې اسلامیت خدمت وکړو. راځئ چې څومره هم زمونږ وسه کېږي د خپل ژوند یوه برخه د خدمت لپاره وقف کړو. والله که غریبان شو، والله که مو نور رزق کم شي او نه به هم چاته محتاج شو، څومره هم چې مونږ تاسو خدمت کوو په همغه اندازه به الله جل جلاله زمونږ ستاسو ژوند له برکتونو او له خوشحالیو څخه ډکوي. تاسې د دې ستر انسان کارنامې واورېدلې چې انسان ورته حیرانېږي او د انسان په عقل کې نه راځي. دا څه وجه وه؟ دا د د اخلاص وجه وه. دا ځکه چې د الله جل جلاله لپاره کړي دي هر څه، نن یې مونږ یادو او نن ورته دعاګانې کوو. نو راځئ چې خدمتونه وکړو او ونه ویرېږو چې زمونږ ستاسو پیسې به لاړې شي، زمونږ ستاسو مال به کم شي، مونږ تاسو به له خطر سره مخامخ شو، مونږ به داسې وشو. خدمتونه وکړئ او اجر او ثواب یې الله جل جلاله ته وسپارئ. یقینا چې هغه لوی رب به تاسې ته بې شمېر اجرونه او ثوابونه درکوي. په دنیا کې به هم ستاسو یاد پاتې کېږي باقي او په آخرت کې هم تاسې لوی اجرونو او د ثوابونو په انتظار اوسېږئ. الله جل جلاله دې زمونږ ستاسې دیدار د دې ستر انسان سره په جنت کې وکړي او الله جل جلاله دې دا ستر انسان د جنتونو سردار وګرځوي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.